زموږ د پښتنو ټولو خلکو شورمه خوښه ده، خو دا پراټه رول چې دی که نه دا هم د شورمې نه کم خو نه لګي. دا ځنه رسټورنټ کې چې دی دومره زبردست وي آی پي میلاویږي که نه، خو خیر ما هماغه شانتې جوړ کولی چې هر وخت خو ساده نه مزه نه کوي، روټۍ مزه نه کوي. نو زه وایم چې داسې شی جوړ کړي چې مشرانو کشران پرې ټول خوشحالي. نو دلته ما د اوږې پوډر واغستو، مالګه مې واغسته او سور مرچکې مې وایستو، ګرمه مساله مې وایسته یو چمچ، او بس بیا پکې ماسته واچوئ 15 چمچې، او بس غوښه چې دا غټې غټې بوټیانې ما کړې ډېرې وړې وړې نه. او څونه تاسو پکې دننه بندوئ دا تاسو باندې ده چې څونه زیات پکې واچوئ دونه مزه کوي. لږه شانتې 2-3 چمچې سرکه پکې واچوئ، کني نیمبو پکې واچوئ، او بس دا وګورئ غوښه. اوس چې دی دا به مونږ کور کړو او دا به مونږ کېدو تقریبا نیمه ګنټه کې دی، بس بیا هم صحیح ده. بیا لږ شانتې اویل واخلئ او په دې کې دا د چرګې غوښه ور واچوئ، بس ویلړئ رولړئ او ډکن پې کېدئ. او بل خوا به بله مونږ د املي چټني جوړو، هغې له ما املي خوشته کړې وه، داسې ووایي چې د 50 روپو املي به دومره ډېره نه وه. هغې کې ما سور مرچکې واچولو او په 1 چمچ، او پکې مې 2-3 چمچې چیني واچوله، بس عام تیاره شوه. او دې خوا مې دا دغه که وکته، دا به مونږ دلته 8 منټه پخوو دا غوښه، دا به یې ښکلې پخه شي. نو ګورې بس دلته یې غوړي چې دي هغه دروت، مطلب دا تیاره شوه. دلته مې ورلاندې چوله بند کا او کوله مې په ګیس کې خو لکه زه دې له د باربیکیو ټچ ورکوم چې داسې راشي. که تاسو دا نه ورکوئ خیر دې مه ورکوئ، که کوله درسره نه وي همدغه شانتې مزه کوي. خو دا ما سیم د بازار وال په شانتې جوړوله، ان بس دې کې دا لوګې چې لاسې دننه جذب شي که نه پکې ننوځي، دا دومره مزه کوي. بل خوا ما لګیا شوم، ما ویل چې سوس ورته جوړ کړم. نیم به ماسته واخلئ، نیم به مایونیز واخلئ چې په اسانو لفظونو کې مې پوه کړم. مایونیز څه ته وایي؟ بازار ته لاړ شي مارکیټ ته، ورته وایي مایونیز راکړه دله به درکړي. اخوا بل خوا مې د املي چټني جوړه کړه. تاسو شنه چټني هم جوړولی شئ، د پودینې چټني تاسو باندې ده. او نارمل انداز کې ورته پراټې پخېږي، خو د معدې پراټې ډېره مزه کوي که نه بنسبتا د غنمو د وړو نه. خو خیر که تاسو سره د غنمو وړو وي هغې والا جوړې کوي، الحمدلله چې شته خو که نه. لاندې بله مایونیز او د مستو سوس واچوئ او بس د پاسه پرې غوښه ور واچوئ، داسې یو بوټي هم پرې اچولی شئ، خو چې څومره زیات دي درته وایم دومره مزه کوي. او د پاسه بس د پیاز والا نری سلات واچوئ. دې کې څه ګرانه به راته ووایي، هېڅ هم نه وه، بس ښایسته یې تاو راتاو کوي او ورته کني د رجسټر نه کاغذ راوالي، د چا کاپۍ نه راپټ کوي که دا کاغذ درسره نه وي. ما خو لاندې تاو کو او مزیدار پراټه رول شو تیار. پراټه هم نارمل انداز کې جوړه کړئ چې تاسو څنګه پخوئ که نه. دلته مې ورسره د املي چټني ده، دا تروم ده او ترخم ده او خوږم ده، نو دا به سمه مزه کوي. او دا مې ورسره د مایونیز او د ټومیټو کیچپ والا چټني جوړه کړه، هغه دواړه مې یو ځای کړو. ماشومان دا شی ډېر خوښوي، دا یوه چټني، او زما خو د املي چټني ډېره خوښېږي ورسره. او د پودینې او د شنې دنیا او د مستو چټني چې جوړه شي هغه هم مزه کوي ورسره. خو خیر بس څونه پکې ځای دونه به کار ګرانېږي. نو واخلئ مزیدار چکن پراټه رول شو تیار. او دومره شوق سره ټولو خوښ کړو که نه، ما ویل مزې